یو روسی شرکت چې پروموبات نومیږي داسې روبات ډیزاین کړی چې په هټیو کې د هټیوال دنده ترسره کوي. دا روبات چې روبوسی نومیږي د انسان څیره لري او حرکتونه هم د انسانانو په څیر دي، هم له خلکو سره خبرې کوي او هم یې پوښتنې ځوابولی شي. په هټۍ کې د کریډیټ کارډ له لارې توکي خرڅولی هم شي. بلخوا فیسبوک د فیسبوک پی په نوم په ډیجیټلی بڼه د توکو رانیول لپاره خدمتونه پیلوي. فیسبوک وایي له دې لارې به خلک وکولی شي یو بل ته پیسې واستوي او په هټیو کې توکي راونیسي. اوس مهال به دا خدمتونه یوازې په امریکا کې د فیسبوک او میسنجر له لارې پیلیږي، خو وروسته به خلک د دې شرکت په نورو اپونو لکه انسټاګرام او واټساپ کې هم وکارولی شي. ډیزنی شرکت په آنلاین د فلمونو خودلو سیستم له اوږد انتظار وروسته پیل کړ. موخه د نیټفلکس او امازون پرایم په څیر شرکتونو سره سیالي ده، په دې معنی چې ډیزنی پلس اوس په آنلاین د فلمونو او نوو پروګرامونو ډیټابیس لري. خو لومړی ورځ له پلان سره سمه پیل نه شوه او ځینې ستونزې لرلې. شرکت وایي دلیل یې ډیر کاروونکي دي، ځکه په لومړۍ ورځ 10 میلیونو کسانو پکې ځانونه راجستر کړل. او دا په امریکا کې د ماساچوسټس انسټیټیوټ جوړ روباتونه دي. جوړونکي وایي د کوچني پړانګ په څیر جوړ شوی دا روباتونه ډیر غښتلي دي. د فوټبال لوبې تر سره کولو لورتیا سره په لوړو ژورو هم ګرځېدلی شي او د انسانانو پرتله دوه برابره چټک دي. تمه ده چې دا روباتونه به په بیړنیو حالاتو کې وکاریږي.